بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږ present continuous tense explain کوو. په present continuous tense کې پهله خو مونږ له دا پکار دی چې مونږ د heading وپېژنو چې کوم دا ټایټل دی، عنوان دی، دا وپېژنو چې د دې مطلب څه دی. دې نه بعد به بیا نور explanation ورکوو. نو مونږ سره څنګه چې مونږ ټولو ته پته ده چې مونږ سره درې زمانې دي، یو پاست ده، یو پریزنټ او یو فیوچر دی. نو د پریزنټ مطلب دا دی موجوده یا حال ورله ویلی کیږي. کنټینیوس مطلب جاری، هغه اکشن، هغه عمل چې هغه جاری وي، هغه پروګرسیو موډ کې وي، هغې له کنټینیوس ویلی کیږي. د ټینس مطلب دا دی چې مونږ ته د اکشن ټایم وښولی شي چې یو عمل څه ټایم کیږي، د عمل وخت راته وښولی شي، د عمل زمانه راته وښولی شي، دې له ټینس ویلی کیږي. نو د دې هیډینګ ټایټل مطلب دا شو چې هغه عمل چې په موجوده زمانه کې شروع وي، په موجوده زمانه کې جاری وي، دې له پریزنټ کنټینیوس ټینس ویلی کیږي. اوس راځئ ډیفینیشن ته راځئ. تعریف یې مونږ سره څه دی؟ آیا پریزنټ کنټینیوس ټینس کم وخت کې مونږ یوز کوو، څه دپاره یوز کوو؟ نو پریزنټ کنټینیوس ټینس shows an action that is happening right now around this time or a temporary action. پریزنټ کنټینیوس ټینس مونږ ته هغه عمل ښیي، هغه اکشن، هغه اکټیویټي مونږ ته ښیي that is happening right now چې کوم اوس په دې ساعت باندې مونږ سره جاری وي، اوس په دې ساعت باندې مونږ سره پروګرسیو موډ کې وي. around this time یا د دې وخت نه ارد ګرد شروع وي. مطلب په دې ساعت باندې مونږ سره جاری نه دی، خو په موجوده زمانه کې، په پریزنټ زمانه کې مونږ سره یو عمل جاری دی، هغې دپاره مونږ پریزنټ کنټینیوس ټینس یوز کوو. یا مونږ داسې هم ویلی شو or a temporary action. present continuous tense مونږ ته یو temporary action هم ښیي، یو عرضي عمل هم مونږ ته ښیي. مونږ یو عرضي عمل په موجوده زمانه کې کوو، نو هغې دپاره مونږ سره present continuous tense استعمالیدی شي. نو د دې ډیفینیشن مطلب مونږ سره دا راله چې present continuous tense مونږ ته هغه عملونه ښیي چې هغه مونږ سره موجوده زمانه کې جاری وي، یا که موجوده زمانې ارد ګرد مونږ سره جاری وي، یا یو عرضي عمل مونږ ته ښیي. دلته مونږ سره مثالونه مونږ ورکړي دي، لکه actions happening now. اوس هغه عمل چې اوس جاری وي، نو هغه به مونږ څنګه ویلی شو؟ she is talking to her friend. هغه اوس خپلې ملګرې سره خبرې کوي. مطلب اوس دا د خبرو چې کوم عمل دی که نه، دا اوس جاری دی. یا بل اگزامپل مونږ ورکولی شو چې I am watching TV right now. زه اوس ټي وي ګورم. مطلب دا د کتو چې کوم عمل دی، د کتو چې کوم اکشن دی، دا اوس جاری دی. نو هغه عمل چې موجوده زمانه کې مونږ سره جاری وي، هغې دپاره مونږ پریزنټ کنټینیوس ټینس یوز کولی شو. اوس بل اگزامپل مونږ سره د actions happening around now. اوس هغه عملونه چې د اوس زمانې او د اوس وخت ارد ګرد واقع کیږي، هغه به مونږ څنګه د ټینس کې یوز کوو. ګوره اگزامپل مونږ سره دی I am reading a new book these days. اوس که دې اگزامپل ته مونږ غور او فکر وکړو که نه، نو دا عمل مونږ سره اوس جاری نه دی، په دې ساعت دا عمل کیږي نه. ریډینګ ا نیو بک چې کوم دی که نه، اوس کیږي نه، خو مطلب دا دی چې دا بک ما شروع کړی او زه یې ویم سهار کې ویم، یې ماسپښین کې ویم، یې مازدیګر کې ویم، یې ماسخوتن کې ویم، خو په دې ساعت جاری نه دی. بل اگزامپل، فار اگزامپل پاکستان is playing against South Africa. اوس په دې ساعت دا میچ چې کوم دی دا جاری نه دی،
خو په نن ورځو کې د پاکستان او ساوث افریقې میچونه شروع دي، سیریز شروع دی. نو دا څه شو چې د موجوده زمانه کې شروع دی، لکه واقع ده چې اوس په دې ساعت به شروع نه خو موجوده زمانه کې او مونږ سره جاری دی. بل مونږ سره اگزامپل دی ټمپرري اکشنز. they are living in Lahore for a few months. دوی په لاهور کې د یو څو میاشتو دپاره اوسېږي. اوس دا یو ټمپرري اکشن دی، دا مونږ سره عرضي عمل دی. مونږ چې څنګه ډیفینیشن کې وویل چې پرزنټ کنټینیوس ټینس مونږ سره عرضي عمل باره کې یا ټمپرري اکشن باره کې هم خبره کوي. نو دا مونږ سره د دې مثال دی چې they are living in Lahore for a few months. دا اوس دوی یو څو میاشتو لاهور کې اوسېږي. دا پرمننٹ اکشن نه دی، دا مونږ سره ټمپرري اکشن دی. نو په عام الفاظو کې مونږ ویلی شو چې پرزنټ کنټینیوز مونږ سره هغه عمل ښیي چې هغه موجوده زمانه کې جاري وي، یا په ارد ګرد زمانې نه ارد ګرد یا د ټایم نه ارد ګرد مونږ سره جاري وي، یا مونږ سره د یو ټمپرري اکشن باره کې هم خبرې کوي. دا خو شو مونږ سره ډیفینیشن. مونږه خو مثبت یا نفي یا سوالیه جملې جوړول غواړو. دا به مونږ څنګه جوړو؟ اوس زه وایم چې زه یو اپل خورم، یا زه بوک ریډ کوم، یا زه پېښور ته روان یم، یا زه ټي وي ګورم. دا ټولې مثبت پازیټیو جملې دا به مونږ جوړو. څه د دې فارموله به مونږ سره سي، د دې سټرکچر به مونږ سره سي. نو د دې دپاره مونږ سره پازیټیو سټرکچر چې کوم دی، پهله به مونږ سبجیکټ ولګو. د سبجیکټ مطلب دی کار کوونکی، دې له سبجیکټ ویلې کېږي. سبجیکټ به ولګو، څوک کار کوي یا څه باره کې مونږ خبره کوو، صحیح ده. هغې نه بعد به مونږ اظهارم ولګو، یا صحیح ده. اظهارم له مونږ هیلپینګ ورب هم ویلی شو. هغې نه بعد به بیا مونږ فرسټ ورب ولګو، ورسره به ان جي ولګو، بیا به آبجیکټ ولګو. په کوم څیز باندې چې کار کېږي هغې له مونږ آبجیکټ وایو. اگزامپل I am eating an apple. دلته I څه شی شو؟ I زه. نو دا I مونږ سره سبجیکټ شو، صحیح ده. مونږ سره هیلپینګ ورب شو. I سره موستلی مونږ M یوز کوو، کلیر ده. نو ځکه دلته مونږ I پسې ډایرکټ M لګولی دی. نو I am ایټ مونږ سره فرسټ فارم شو، دلته ورسره مونږ ING ایډ کړو، نو دا ایټینګ شو. دې ته پرزنټ پارټیسیپل هم ویلی کېږي. ور پلس ING ته پرزنټ پارټیسیپل هم ویلی کېږي. نو دلته د ور پلس ING په ځای تاسو پرزنټ پارټیسیپل هم لیکلی شي، هغې کې څه مسله نشته دی. نو ایټینګ مونږ سره پرزنټ پارټیسیپل شو، دا مونږ سره آبجیکټ شو. نو چې کله مونږ پازیټیو مثبت جملې جوړول غواړو پرزنټ کنټینیوس ټینس کې، نو هغې کې به مونږ پهله سبجیکټ لګوو، بیا به هیلپینګ ورب اظهارم لګوو، بیا به ور پلس ING پرزنټ پارټیسیپل لګوو، هغې نه بعد به بیا مونږ آبجیکټ لګوو. دلته وګورئ د I مونږ سره سبجیکټ شو، اف مونږ سره هیلپینګ ورب شو، ایټینګ مونږ سره ور پلس ING شو، اور ان ایپل مونږ سره آبجیکټ شو. دغه رنګ بل اگزامپل مونږ سره دی، هی از ریډینګ ا بوک. هی مونږ سره څه شی دی؟ سبجیکټ شو. مونږ سره هیلپینګ ورب شو، ریډینګ مونږ سره ور پلس ING شو، بوک مونږ سره آبجیکټ شو. دریم اگزامپل مونږ سره دی they are watching TV. دی مونږ سره سبجیکټ شو، آر مونږ سره هیلپینګ ورب شو، واچینګ ور پلس ING شو، TV مونږ سره آبجیکټ شو. په پرزنټ کنټینیوس ټینس کې سبجیکټ چې کله سنګولر سبجیکټ وي که نه، هی شي ایټ، اور یا سنګولر نیم وي، یو نوم وي، نو هغې سره مونږ ایز لګوو. چې کله پلورل سبجیکټ وي لکه یو وي دی، او پلورل نیم راشي، دوه یا دونه زیات نومونه راشي، نو هغې سره مونږ آر لګوو، اور سبجیکټ آی سره مونږ ایم لګوو. دا خو مونږ سره شوې پازیټیو سټرکچر. که مونږ غواړو چې مونږ نیګیټیو سنټنسز جوړول غواړو چې کوم کې مونږ نفي ښایو، نو هغه به مونږ څنګه جوړو؟ ګوره د دې اسانه طریقه ده، که چېرې تاسو پازیټیو سنټنسز پازیټیو سټرکچر زده کړه که نه، نیګیټیو به اټومیټکلی تاسو ته یادېږي، ځکه عمده پازیټیو سټرکچر راواله او دلته کې صرف ورکې د هیلپینګ ورب او د پرزنټ پارټیسیپل منځ کې ناټ ولګوه، نور بقایه هماغه سټرکچر دی مونږ سره. لکه سبجیکټ شو، هغې نه بعد اظهارم شو، بیا پلس ناټ شو، بیا پلس ور پلس ING شو، پلس آبجیکټ شو. ګوره هماغه سټرکچر دی، هماغه پازیټیو سټرکچر دی. دلته ورکې مونږ صرف ناټ ایډ کړو. نو ګوره
زارم نه بعد به ناټ ولګوئ او نور همغه سیم سټرکچر دی چې څنګه پازیټیو دی نو که چېرې پازیټیو تاسو ته یاد شو اتومیټیکلی به تاسو ته نیګیټیو سټرکچر یادېږي. فار ایگزامپل I am not sleeping. دا ګورئ I مونږ سره سبجیکټ شو، مونږ سره هیلپینګ ورب شو، ناټ مونږ سره نګیشن شو کوي او سلیپینګ ور پلس آی ان جي شو، آبجیکټ دلته نه لګېدی څه مسله نه کوي. که چېرې دا اوس مونږ پازیټیو سټرکچر کوم دا سنټینس اړو نو څنګه به وایو I am sleeping. دا مونږ سره پازیټیو سټرکچر شو، پازیټیو سنټینس شو. که چېرې دا سنټینس مونږ نیګیټیو ته اړو نو هغه به مونږ داسې وایو چې I am not sleeping. زه نه ویده کېږم. ټیک ده. دغه دویم اگزامپل مونږ سره دی he is not playing cricket. دا he مونږ سره سبجیکټ شو، is helping ورب شو، not negation شو، مونږ سره negation شو کوي، نفي ښایي مونږ ته، playing ور پلس آی ان جي شو، cricket مونږ سره object شو. نو he is not playing cricket. they are not watching TV. دا مونږ سره نیګیټیو. نو دا مونږ سره چې کله مونږ یو سنټینس کې نفي ښایو نیګیټیو سنټنسز جوړول غواړو نو هغه به مونږ په دې سټرکچر مطابق او په دې فارموله به مونږ جوړول غواړو. اوس مونږ سره خو نیګیټیو او شو، پازیټیو سنټنسز هم شو، سټرکچر هم شو، نیګیټیو سټرکچر هم شو. اوس چېرې مونږ سوال کول غواړو آیا ته پېښور له روان یې؟ اوس دا خو یو سوال شو که نه؟ دا به مونږ څنګه زده کوو؟ دا به مونږ څنګه په پریزنټ کنټینیوس ټینس کې استعمالو؟ نو دا انټراګیټیو سټرکچر دی. انټراګیټیو سټرکچر مطلب دا دی سوالیه جملې، صحیح ده، چې کوم کې مونږ سوال کوو هغې له انټراګیټیو سټرکچر یا انټراګیټیو سنټنسز ویلی کېږي. نو دې کې به مونږ څه وکړو؟ هغه پازیټیو سټرکچر دی، صرف د سبجیکټ اور هیلپینګ ورب ځایونه به چینج کړي، صحیح ده، ځینه به بدل کړي. د سبجیکټ په ځای به زارم راشي، هیلپینګ ورب راشي او د هیلپینګ ورب په ځای به سبجیکټ راشي. بقایا هماغه ورب پلس آی ان جي پلس آبجیکټ پلس دې کې یو څیز دا دی چې دې کې به تاسو خامخا کوېسچن مارک یوز کوئ. سوالیه جمله ده که نه؟ نو سوالیه جمله کې مونږ کوېسچن مارک خامخا یوز کوو، صحیح ده. نو پهله به څه وکړو؟ زارم به یوز کوو، بیا به سبجیکټ یوز کوو، بیا به ور پلس آی ان جي یوز کوو، بیا به آبجیکټ یوز کوو، بیا به کوېسچن مارک یوز کوو. اگزامپلز مونږ سره څنګه دی؟ اگزامپل مونږ سره am I talking loudly. دا وګورئ am I talking loudly. دلته اوس دا am چې کوم دی که نه دا مونږ سره هیلپینګ ورب شو. دا ولې مونږ شروعات له راوسته، سټارټ له هم راوسته؟ ځکه چې دا مونږ سره سوالیه جمله ده. سوالیه جمله کې به همیش مونږ هیلپینګ ورب سره څه کوو؟ هیلپینګ ورب به همیش مونږ سټارټ کې راولو، شروعات کې به راولو، هله به هغې نه سوالیه جمله جوړیږي. دلته وګورئ که نه am I talking loudly. آیا زه تیزې خبرې کومه؟ دلته am چې کوم دی مونږ سره هیلپینګ ورب راغلی. دلته ولې مونږ am لګولی؟ ځکه چې دلته سبجیکټ آی راغلی او څنګه ما تاسو ته شروعات کې ویل چې سبجیکټ آی سره همیشه am لګي، صحیح ده. نو am I talking loudly نو دا am مونږ سره هیلپینګ ورب شو، آی مونږ سره سبجیکټ شو، talking مونږ سره ور پلس آی ان جي شو، loudly مونږ سره آبجیکټ شو. وګورئ اخیری کې مونږ سره ساین اپ کوېسچن لګې دی که نه، کوېسچن مارک لګې دی که نه؟ ولې هم لګولی دی؟ ځکه چې دا مونږ سره سوالیه جمله ده. بل اگزامپل is she writing a letter. is helping verb شو، she subject شو، writing verb plus ing شو اور letter object شو اور دا مونږ سره کوېسچن مارک شو، صحیح ده. نو دا مونږ سره څه شو؟ دا مونږ سره سوالیه جمله شو. are they coming to school. دا هم مونږ سره سوالیه جمله شو. نو دا مونږ سره هغه سنټنسز دي، هغه جملې دي چې په کم کې مونږ سوال کولی شو. نو دا و زمونږ پریزنټ کنټینیوس ټینس چې پریزنټ کنټینیوس ټینس ویلی کېږي سله، مونږ یې څه دپاره یوز کوو؟ استعمالوو یې سله، او د هغې جملې به مونږ څنګه جوړو. نو که دې کې تاسو څه سوال لرئ، څه کوېسچن وي، نو موسټ ویلکم تاسو سوال کولی شئ. تھینک یو سو مچ.